ماتم چې پلرګي کوي نو څنګه به کوي، مرغۍ که خودکشي کوي نو څنګه به کوي، د سترګو سمندر کې که خطره د ډوبېدو وي، سړی که واپسي کوي نو څنګه به کوي، د ټول عمر یارۍ له څه وعدې به سړی وکړي، که څوک یې عارضي کوي نو څنګه به کوي. دا ستا له خوا نه یار زما په لور راغلي کاڼي، دا ستا له خوا نه یار زما په لور راغلي کاڼي، خاطر که د تندي کوي نو څنګه به کوي، په بره ملکنډ کې بې پښتو سړي ته وایه، درمان که بې ننګي کوي نو څنګه به کوي. سلامونه ملګرو، ستاسو ملګری شهاب بخاري یم، په ادبي پروګرام ادبي غورځنګ کې یو ځل بیا ستاسو سره نیغ په نیغه یم. ملګرو، د ډېرې مودې نه پس یو ځل بیا ستاسو سره نیغ په نیغه یم. غوښتم چې ستاسو دپاره د خپلو شاعرانو ملګرو نه چې مونږ کوم کلامونه ریکارډ کول هغو خواله مونږ ځو، هغه شان نن د یو ډېر محترم شخصیت سره ناست یم، د صوابۍ د سیمې جاوید شاه درمان صاحب خوال راغلی یم، د هغوی سره ناست یم. ستاسو دپاره مې ته غوښته چې ریکارډینګ وکړمه، نو ملګرو راځئ چې د هغو نه در باندې خوندور کلامونه وایو. بسم الله الرحمن الرحیم. ستړي مشئ ملګرو، زما له خوا نه سلامونه، او د شهاب بخاري او د ادبي غورځنګ ډېره مننه کوم چې موږ له ناستي له وخت راکوم. او زه به خپل یو څو د غزل نه مخکې یو څو بیتونه چې د ژوند دپاره التجا دله درځي او کنه، د ژوند دپاره التجا دله درځي او کنه، د محبت د رد دعا دله درځي او کنه، او دغه د ژوند په ښکلاګانو چې پیتوی لګوي، دغه د ژوند په ښکلاګانو چې پیتوی لګوي، هغه ته وایه لا اله دله درځي او کنه. او غزل ده چې خنه کوي چې ما سره دې روانه ده دغه، خنه کوي چې ما سره دې روانه ده دغه، دنیا د محبت په سر ودانه ده دغه، خنه کوي چې ما سره دې روانه ده دغه، دنیا د محبت په سر ودانه ده دغه، او د وخت فایله تا سره روانه ده دغه، د وخت فایله تا سره روانه ده دغه، لمحه لمحه په یو دوه کې حیرانه ده دغه، دا سپین ویخته به نکړي راله ټیټې حوصلې، دا سپین ویخته به نکړي راله ټیټې حوصلې، زما د محبت جذبه لا ځوانه ده دغه، کمره هم کتابونه بې ترتیبه دي ته راشه، تڼۍ مې هم پرېوتلې ګریوانه ده دغه، زما به شي که خیر وي ته هیڅ غم مه کوه، زما به شي که خیر وي ته هیڅ غم مه کوه، خبره مې د خدای سره روانه ده دغه، چې درنه وغواړم زړه مثال خبره کوم، چې درنه وغواړم زړه مثال خبره کوم، ردي عمل به دې وي څه مثال خبره کوم، زما په نوم باندې منکره شه خو څه به کوي، خرابېږي دې رانجه مثال خبره کوم، زما په نوم باندې منکره شه خو څه به کوي، خرابېږي دې رانجه مثال خبره کوم، د لاس په نخو به مې اور پورې کوي، او که نه ستا چې وي بل سره واده مثال خبره کوم، او په موده پس راغلې په سترګو کې دې سر اوړي، په موده پس راغلې په سترګو کې دې سر اوړي، مطلب شراب مطلب اوبه مثال خبره کوم، زما د درد به درته وشي اندازه درمانه، چې زه شم ته او ته شې زه مثال خبره کوم، چې درنه وغواړم زړه مثال خبره کوم، ردی عمل به دې وي څه مثال خبره کوم، څنګه یاسین چې د قرآن زړه دی داسې زما آخر زمان زړه دی، او ستا د یاد به نن تسبیح وکړم، نن مې بې حده پریشان زړه دی، او ستا د یاد به نن تسبیح وکړم، نن مې بې حده پریشان زړه دی، د یا قربان په نارو مست سړیا زما د تور بلال ازان زړه دی، د یا قربان په نارو مست سړیا زما د تور بلال ازان زړه دی، حال د پردي سیس خلک داسې کوي چا غورځولې په ډیران زړه دی، حال د پردي سیس خلک داسې کوي چا غورځولې په ډیران زړه دی، د ماشومان ورسره لوبې کوي راواخله دا خو د درمان زړه دی، څنګه یاسین چې د قرآن زړه دی داسې زما آخر زمان زړه دی، د یا قربان په نارو مست سړیا زما د تور بلال ازان زړه دی، راته ستونزه د پیسو د دوکانداره، زندگی دلته په سو د دوکانداره، په بدل کې ساګانې راله راکړه دا ګوتمه ګورې د سرو د دوکانداره، دا چې زه یمه برباد د چا د لاسه هغه پیغله په مزو د دوکانداره، په ښارونو کې د وینې ارزاني ده خو بس ګرانه د اوبو د دوکانداره، زه درمان چې درنه لرې لرې ګرځم نو په دې کې هم یو خو د دوکانداره، راته ستونزه د پیسو د دوکانداره، زندگی دلته په سو د دوکانداره، تا د شرابڼو سترګو زور نه و لیدلی، سوزه اوس زړګیا چې د اور نه و لیدلی، او ما خو وې د ښکلو زړو نه هم به ښکلې ښکلې وي، ما لا د سپوږمۍ په سینه تور نه و لیدلی. ګرانو کتونکو، یقیناً دا جاوید شاه درمان صاحب
چې ډېر ستر شاعر دی، ډېر لوی شاعر دی، د صوابۍ د سیمې د دوی د دغه کلامونو نه به تاسو خوندونه اخیستي وي. انشاءالله ملګرو، په بل پروګرام کې به د بل شخصیت سره کښېنم. ستاسو دپاره به د پروګرام ریکارډ کوم. تر دې دمه ډېره زیاته مننه، چېرته چې همې خات آباد او بریالي اوسئ. خپل ورور شهاب بخاري له اجازت ورکوي. د لوی الله